امید دیدن راغلم جانان چیرته ده آغا شیخ غلام حضرت نبی غزوان چیرته ده آغا شیخ غلام حضرت نبی غزوان چیرته ده امید دیدن راغلم جانان چیرته ده آغا شیخ غلام حضرت نبی غزوان چیرته ده آغا شیخ غلام حضرت نبی غزوان چیرته ده هغه ستړی ستومان څه شو چې غمخوارو شپه او ورځ به د علومو په گفتارو تل مصروف په خدمت بیګا سهارو هغه بهر د علوم او عرفان چیرته ده هغه شیخ غلام حضرت نبی غزوان چیرته ده امید دیدن راغلم جانان چیرته ده هغه شیخ غلام حضرت نبی غزوان چیرته ده هغه شیخ غلام حضرت نبی غزوان چیرته ده امید دیدن راغلم جانان چیرته ده هغه شیخ غلام حضرت نبی غزوان چیرته ده هغه شیخ غلام حضرت نبی غزوان چیرته ده هغه ستر مجاهد لاړو په کوم لورا شاگردان مریدان ژاړي په هر لورا مقامات الله ورکړي بهتر نور هغه خپل مجاهد مرد میدان چیرته ده هغه شیخ غلام حضرت نبی غزوان چیرته ده هغه شیخ غلام حضرت نبی غزوان چیرته ده امید دیدن راغلم جانان چیرته ده هغه شیخ غلام حضرت نبی غزوان چیرته ده هغه شیخ غلام حضرت نبی غزوان چیرته ده هغه شیخ غلام حضرت نبی غزوان چیرته ده هغه څه شو چې یو دم یې په غفلت نه لا لهند یا لحظه به خدمت نه روادار په گمراهی د دې امت نه د دین ستر خادم چیرته ده درمان چیرته ده هغه شیخ غلام حضرت نبی غزوان چیرته ده هغه شیخ غلام حضرت نبی غزوان چیرته ده امید دیدن راغلم جانان چیرته ده هغه شیخ غلام حضرت نبی غزوان چیرته ده هغه شیخ غلام حضرت نبی غزوان چیرته ده امید دیدن راغلم جانان چیرته ده هغه شیخ غلام حضرت نبی غزوان چیرته ده هغه شیخ غلام حضرت نبی غزوان چیرته ده هغه څه شو چې فساد کې دین روخان وساته چې ابرو عزت او فد مسلمان وساته هم یې ځان په دین محکم هم یې جهان وساته چې وارث د پاک حضرت و هغه ځوان چیرته ده هغه شیخ غلام حضرت نبی غزوان چیرته ده هغه شیخ غلام حضرت نبی غزوان چیرته ده امید دیدن راغلم جانان چیرته ده هغه شیخ غلام حضرت نبی غزوان چیرته ده هغه شیخ غلام حضرت نبی غزوان چیرته ده امید دیدن راغلم جانان چیرته ده هغه شیخ غلام حضرت نبی غزوان چیرته ده ما خالد کلا غنلا چې ژوندون باوي مبارک صاحب بنوي او بلتون باوي له دنیا بزي الله ته وستون باوي ما خالد کلا غنلا چې ژوندون باوي مبارک صاحب بنوي او بلتون باوي له دنیا بزي الله ته پیوستون باوي بی اختیار من لخلی چغی جانان چرته ده